امام مسلم رحمه الله په خپل کتاب صحیح مسلم کې د حضرت جابر ابن عبدالله رضی الله عنهما نه حدیث روایت کړی ده چې رسول الله 21 غزاګانې کړي دي. حضرت زید ابن ارقم رضی الله تعالی عنه بیا په روایت کې دا دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم 19 غزاګانې کړي دي. ابن اسحاق رحمه الله ویلی دي چې رسول الله 19 غزاګانې کړي دي. او علامه ابن نحاس رحمه الله بیا د 28 غزواتو ذکر کړی ده. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند په مدینه منوره کې ټول 10 کاله تیر سوی ده. نو مطلب دا سو چې کلم د جهاد حکم سوی ده په دغه 10 کاله مدني دور کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقریبا هر کال 3 غزاګانو ته تللی ده. او همدغه رقم ته ابن نحاس لیکلی دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امر او په هدایت باندې 55 سریې سوي دي چې د مجاهدینو ټولی رسول علیه السلام میدان جهاد ته لیږلی ده. نو هغه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث ځان ته وایي، د رسول علیه السلام امتی ځان ته وایي، هغوی دغه شرعي حکم په ځان کې عملي کړی ده کوم چې رسول علیه السلام په کال کې 3 واره میدان جهاد ته تللی ده او رسول علیه السلام د الله په لاره کې د وژل کېدلو تمنا کړې ده. آیا دغه سیرت د رسول علیه السلام وارثانو امت په ځان کې عملي کړی ده؟ هغه خلک چې له میدان جهاد نه په شا سوي دي او په شا کیږي، د مجاهدینو د مسلمانانو له مرستې نه ځان په شا کړی ده، دغه خزله ډله درته ښیمه. هغوی به د رسول علیه السلام د وینا په اړه څه وایي چې په جهاد کې د نه ګډون کوونکو په اړه وعید ذکر ده. حضرت ابي هریره راوي د روایت ترمذي ابن ماجه کړی ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من لقي الله بغیر اثر من جهاد لقي الله وفيه سلمة. څوک چې د الله سره په داسې حال کې ملاقات وکړي چې پر هغه د جهاد هیڅ اثر نه وي، نو هغه به په داسې حال کې د الله تعالی سره ملاقات وکړي چې په هغه کې به یو دیني نقص وي. بغیر اثر من جهاد، د اثر څخه مراد علامه او نښه ده. نو د حدیث خلاصه او مطلب دا ده چې کوم سړی په داسې حال کې د دنیا نه رخصت سي چې نه خو هغه په بدن باندې د جهاد یوه علامه وي لکه زخم یا د لارې ګرد یا د یو بدني تکلیف علامه سوله، او نه د هغه په عملنامه کې د جهاد د ګډون کوم ثبوت وي لکه په میدان جهاد او مجاهدینو باندې خپل مال مصرفول یا مجاهدینو ته د جهاد سامان برابرول، نو هغه په داسې حال کې مړ کیږي چې د هغه په دین کې به نقص وي. قطب الدین خان دهلوي د دغه حدیث په تشریح کې فرمایي وایي کیدی سي چې دغه حدیث د هغه چا سره تعلق وي چې کله جهاد فرض عین وي او هغه نه ده چې دغه فرض عین عمل نه محروم سولو نه کولو نه، بلکې هغه په جهاد کې د ګډون کېدلو اراده هم نه وي کړې، وایي دا به د دې په اړه وي. همدغه شانته په جهاد کې د نه ګډون کوونکي په اړه وعید حضرت ابي امامه رضی الله عنه هم روایت کړی دی، مبارک حدیث د نبی علیه السلام نه چې روایت ابو داود کړی ده، راوی حضرت ابي امامه ده. رسول علیه السلام فرمایلی دي من لم یغزو او لم يجهز غازيا او يخلف غازيا في اهله بخير اصابه الله بقارعات قبل يوم القيامه. کوم سړی چې جهاد ونه کړي او نه د غازیانو لپاره سامان برابر کړ او نه د مجاهدینو د کورنۍ خبر واخیستو، هغه به د قیامت څخه مخکې الله تعالی په یو سخت مصیبت کې اخته کړي. نو هغه څوک چې د اسلام او مجاهدینو له مرستې نه په شا کیږي هغوی د الله تعالی د لوی عذاب او مصیبت انتظار کوي. اله العالمین دې موږ او تاسو له دې حال نه وساتي. نو چې د چا په زړه کې د جهاد جذبه نه وي هغه ته په شریعت مطهره کې د رسول علیه السلام په مبارکه خوله ورته منافق ویلی سوی ده. حضرت ابي هریره رضی الله عنه نه روایت ده، فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایله من مات ولم یغزو ولم یحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق، رواه مسلم. څوک چې مړ سو او جهاد یې ونه کړو او د جهاد خیال هم په زړه کې رانه وستو، نو د هغه مرګ به یو قسم د نفاق وي. ولم یحدث به نفسه، او نه د هغه په زړه کې د جهاد خیال پیدا سوی وي. د دې مطلب دا ده ورونو چې هغه نه یوازې دا چې په خپل ژوند کې جهاد ونه کړلو، بلکې هیڅکله د جهاد کولو قصد او اراده هم نه وي کړې او نه یو وخت دا ویلی وي چې کاش ما هم جهاد کړی وی. او دا د منافقینو عادت ده ګورئ چې هغوی د جهاد په وخت کې د مخ په پټولو سره په کورونو کې کینی او د هغوی په زړو کې د جهاد کولو خیال هم نه پیدا کیږي.
نو د من تشبه بقوم فهو منهم سره سم داسې مؤمن د منافق مشابه جوړ شو. الله تعالی دې موږ او تاسو له دغه ذلت څخه وساتي. نو د مجاهدینو ډېر لوی فضیلتونه هم دي. څوک چې د الله په لاره کې قتال او جهاد کوي، د مسلمانانو مرسته او امداد کوي، هغوی د لوی اجر خاوندان دي. د مجاهدینو د جهاد په وجه د دوی میرمنې هم عزتمنې جوړه سوي دي او په شریعت مطهره کې د دوی د احترام حکم سوی ده. حضرت بریده رضی الله تعالی عنه نه روایت ده، فرمایي